زمونګه په دې دیوبند په کابیرو کې یو عالم تیر شوی دی، مولانا رشید احمد گنگوهی رحمه الله. گنگوه کې د هغه خانقاه وه، مدرسه وه، خلک به راتلل او بیعتونه به یې کول، تصوف لین هم شروع و کتابونه طلبه به درسونه هم وي. په گنگوه کې یو غل و، هغه غل راغی او هغه توبه وویسته چې زه ما توبه ده، زه به بیا غلا نه کړم. او دا حضرت گنگوهی رحمه الله په لاس یې بیعت وکړ چې زه به بیا غلا نه کوم، بس زما د غلا نه توبه ده. او روزانه په جومات کې شکایت و چې نن د فلانکي کیړی روکی شو، نن د فلانکي کیړی روکی دی، او نن د فلانکي سپلی روکی دی. خو چې هغه سړي توبه وویسته، هغه سلسله ختمه شو، هغه د غلا قیصه ختمه شوه، کیړی مړی پټېدل بند شو. یو شکایت بل راغی، شکایت دا راغی وی حضرت غلا بنده شوې ده د کیړو، خو هغه ځای کې یوه کیړی یو ځای پرته یي، هغه بله بل ځای کې پرته یي، د هغه یوې جوړې هغه بلې جوړې سره پرتی، د هغه بلې جوړې هغه بلې سره پرته یي. داسې څه هیر پیر کیږي، او بعضې پکې داسې ګوټ کې کیښودی شي، بعضې داسې اخوا دی خوا د خپل ځای نه اخوځي. دا چل شروع دی. نو حضرت گنگوهی رحمه الله یو ماشوم ته وی وی ته داسې پټ کینه او ته ګوره چې دا کار څوک کوي، دا کیړی عدله بدلی را بدلی دا څوک. هغه ماشوم هغه سړی ولید، حضرت گنگوهی ته خو وی حضرت دا سړی دی چې هغه راغوښت، هغه اومه قبوري دو اغلو هغه به دا چل کو. نو حضرت ورته وی ګوره تا خو یو ځل توبه ایستې وه چې زه به دا چل نه کوم، دا غلا به نه کوم، او بیا دې دا چل کړی، دا دې څه چل شروع کړو اوس. هغه ورته وی حضرت داسې چل دی چې زما د ټول عمر عادت غلا، په یو ځل به زمانه هغه د غلا هغه اثر او هغه وځي، دا ډېره ګرانه ده. زه هغه خپل عادت هغه غلا خو مې پرېښوده، کیړی وړل خو مې پرېښودل، خو دا دغه ځای کې چې به زه ټول عمر لګیا وم ما به دا شي هغه نه شم پرېښودی، نه دا هیر پیر کوم، دا کیړی خوا دی، په مزه مزه به د دې نه هم وړم. په یو ځل لکه څنګه د شراب نشه سړی چې وي هغه داسې په یو ځل د نشې نه نه وړي، داسې په قلار قلار په قلار قلار په قلار قلار وړي. نوې حضرت لږه گزاره را سره کوه، دا عادت په مم وړي، دا به بدل شي، خو داسې په یو ځل نه شم. نو اشرف علي تانوي رحمه الله لیکلي دي وي چونکې زمونږ نفس هم د ګناهونو سره نفس اماره جوړ شوی، اماره تم بسو، نو دا ګناه زمونږ په دې خټه کې هغه غلې شوی ده. مونږ ګناهونه کوو، کمی بېشی رانه کیږي، دا په یو میاشت کې زمونږ نه نوځي چې یاره د رمضان میاشت تېره شوه، بس اوس مونږ صفا شو، اوس به مونږ بس نورې غلطې نه کوو. نه، دا کمی بېشی به مونږ کوو، خامخا دا به رانه راځي، په قلار قلار به وباسو چې هغه خپل عادتونه پرېنږدو. د رمضان هغه کم تلاوت هم کوو چې هغه پرېنږدو، کم نوافل هم کول چې هغه که هغه مره نه شو کولی چې لږ څه ناسه خو تهجد یو دوه رکاته خو کوو، که څلور نه شو کولی، که دوه سپارې تلاوت به هم کوو، زه اوس دوه نه شو کولی، یوه خو چې کوو خامخا. ذکر و اذکار چې هم کم کوو، هغه ذکر و اذکار هغه هم دغسې برقرار وساتو. نو په یو ځل نه شو بزرګان کېدې، داسې اولیا رانه نه جوړېږي، خو دا ده چې څه ناسه هغه عادت جاری وساتو. ان شاء الله الله راته وبخنه کړی دی میاش کې، نو هغه اوس پر سره الله د رحم معامله کوي، د نرمۍ معامله به راسره کوي. د الله دا قانون دی، دی جوړ کړی دی زموږ دپاره چې بندگانو سره الله د رحم معامله کوي، وروستو هم راسره د رحم کوي. خو که چېرته مونږ په خپل ځان باندې رحم وکړو، وایي که چا په ځان باندې رحم وکړو، الله به په هغوی باندې رحم وکړي. نو په خپل ځان باندې رحم وکړو. د هغې دپاره یو طریقه عزتمندو چې دا معمولات جاری وي، دا به پاتې نه شي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو عملو
دا سته شوال دا رمضان دا شپږ روزې به نیولې په دې میاشت کې. بعضې خلک وایي دا نه دي ښه، دا بدعت دی، څوک ورته څه وایي څوک ورته څه وایي، څوک وایي دا د زنانو دپاره دي د سړو دپاره نه دي. خو علماو یو اتفاقي خبره کړې ده، وایي دا شپږ روزې تاسو خیر دی مسلسل مه نیسئ، دا د میاشت کې ونیسئ، دا د شوال روزې دي، نو د شوال کې دا شپږ روزې پوره کړئ. هغه د روزو د میاشتې هغه تسلسل هغه عادت چې هغه ختم نه شي هغه به دغسې جاری وي. نو داسې ته شوال حدیث کې د هغې فضیلت راغلی دی چې الله پې د یو کال د روزو ثواب ورکوي. او ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایل وې زه به یې درته حساب وکړم، وایي ګورې الله پې څنګه ورکوي دا اجر د یو کال؟ نو الله یو پلس باندې بدله ورکوي، دا د الله قانون دی. نو د یوې میاشتې دېرش روزې شوې، نو چې له دس کې وله ضرب ورکړي نو دا تین سو شوې، او دا باقی روزې دا تقریبا دا ټولې 360 جوړیږي. 360 روزې دا د دې شپږو روزو په بدله کې جوړیږي. نو 360 دین دی په کال کې، نو دا یو کال د روزو ثواب الله ورکوي. نو دا داسې به شي لکه موږ چې ټول کال مسلسل روزې ونیو، روزې به هم دې میاشت کې شپږ نیولې او الله به ټول کال د روزو ثواب موږ له راکړي. غرض دا دا ټول کال داسې شوه لکه چې موږ روزې نیولې. نو که چاله خدای پاک توفیق ورکړي او دا شپږ روزې دام دې میاشت کې ونیسي، یوه یوه ځان له ځان له دې ونیسي، دې میاشت کې صرف پوره کول دي سته شوال دا شپږ روزې، نو د یو کال د روزو اجر، نو دغه عادت به دغسې جاري وساتلی شي او الله به زموږ د اجرونه دا تسلسل به دغسې وساتي. الله پاک موږ له په اجر راکړي. الله دې موږ ټولو له د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. الله دي زمون دا مخي عباداتم قبول كي، الله دي باقير وزو كي مولد عبادت كولو توفيق راكي. مردگان دا اهل اسلام دي الله بخي بماران وطا دي الله شفاور كي حاضر جمع سشري حاجاتي. الله دي زمون دا طول شري حاجات پورا وغرزي. الله دي تقوى پريزگاري سر زمون جنتير كي. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه. سنت كوي خدا.